السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ زین تاسور تاسو مرګره د نرمان آیا زل بیا دی یو نیوی ټاپک سره دی یو نیوی موضوع سره زن خاص تر مخاطب تاسو سره نن به ډیر لازمی ویډیو د کتونکو په وینا باندې کوم زمنګ نو وختنه کوي خاص کر د فلم سٹار یعنی سوپر سٹار کم چې د پښتو د فلم مشهور ویلن یعنی سوپر سٹار جہانگیر خان جانی بانی بنانا نہیں زمنگا لازمی ویڈیو بھی چڑیر کا تو نہ زمنگ نے وقت نہ کہ چنن سبا ہا پکم حالات کے لیے او سکے لگ گیا دے دا کم فلم پس پانے موجود دے او دا کم فلم پس پانے نہ دے موجود نہ نئی ویڈیو کے بدا انفارمیشن دتا سو در کو خو ویڈیو بھی شروع کو خدا نے مختر تے ریکویسٹ کو پچا زم یوٹیوب چینل تر وس پورے نہیں سبسکرائب کرے زم چینل سبسکرائب کرے او تر گھنٹے نشان سر وچ داس نی ویڈیو اس تا واہ واہ ملاوی خرازو مزید پر ٹاپک ما خوڑان دی بزر سپر سٹار جہانگیر نے پختو نے فلم مشہور ویل ا داغی پا والا بزن نے انفارمیٹیو انفارمیشن چ کم دی زمنگا داغی پا والا با عزت اصل در کوم چ کم ددو فلم شوٹنگ سٹار شو غالبا د جہانگیر خان چ کم دا عبد نسیم خان پر ڈائریکشن کی او فلم مائلو چ ډیر زیات بہترین نوم لري پاغه کې د جہانگیر خان چ کم رول هغه کمپلیټ شو هغه فلم کم کمپلیٹ کو آگے پہ خپل کار کمپلیٹ کو ور سرچ نور کم کار لگ دیر پاتی ہغا دنور کاسٹ ہغا باغی پہ کچھ دیدے پہ کم کار تر اول سر نہ تر اینا پور ہغا مائلو فلم کے کمپلیٹ شو چھ تیر ورز بسا سرما ویڈیو شریک فلم چھ داغی فلم ریکارڈنگ شروع رہے ہغا فلم کمپلیٹ کو نن سبا سکے ډیر مرګرو زمنګ نه وختنه کول چې د مرګ لو غاړي کې شاهد خان اور باستان ویډیو غانې منګه وکړه چې هغه په دغه فلم کې لګیا ده جہانگیر خان ته کې نشته زما په خیال څه څنګه ها دا وی د کتون کو د خپل خبره ده نه په دغه فلم کې د مرګ لو غاړي کې هم جہانگیر خان شته ده ارباز هم شته ده شاهد هم پکې شته ده نور هم پکې راځي بهترین کاش پکې ده ډیر کتون کو چې جہانگیر خان په دغه کې راضی نه به راضی نو آیا دغه مایلو کې داغي شوټینګ کمپلیټ شو وس نن چې کم دی راغله دی ور سره د مرګ لوبغاړي دغه فلم په سیټ باندې موجود دی دغه کار باندې ان شاء الله قریب کمپلیټ کېدو والا دی تر شان جو خان پر ډایرکشن کې یو بهترین فلم چا غنو رو هم خا فلمونه کړی نه ملما سرباز ور سره خاندانی جوارگر پیداگیر دا سیڈیز فلمونه هغه کړي چې ډیر زیات بهترین بهترین او خخ فلمونه کړي اوس چې دغه ډایریکټر په کم نوم پیژانتل کېږي نو هغه صرف په میلمه فلم پیدا پیژانتل کېږي ورته میلمه یو کلچری او معیاري او خخ فلم نو دا خخ فلم بزم خو ام بل بم خو او بل بم خو نو دا د جہانگیر خان په حواله معلومات چې تاسو لمه درکلو امید در چور وساز خو غشي او زما په خپل بزاد خود د کوشش چې تاسو لپاره خخ موضوع خخ ټاپک راوړم تاسو ته مخ وړاندې کړم سیکنډ چینل چې ما کوم کولاو کله فلم اپډیټس بای ارمان خان اگر میں پدے وجہ کو لاؤ کرے چھ اکثر بس پدے روز کرے فلموں نے نمونہ میں ناؤن کی گئی خخ رامم ریلیس کی گئی اسلام پا حوالا مالا معلومات رازی نو آغاز پا یو ٹھین کے یو چینل پا دریو سالور ویڈیو گانے بنا شما پروک کولے نو کوشش پا کم چرا دیو ویڈیو با پا یو ٹیم دیتا پروک کم پا بل ٹیم بیداغی تا پروک کم کوشش پا کم جزت آف سولا پا دیو چینل بانی دو ویڈیو گانے روزان راولم و پا دی بلم راولم استاس سر شریفو نو داغی و ریکویسٹ میں چا داغی چینل و سلازمی سبسکرائب کی امید لری چول و سبسکرائب کی خشیو و سپدروان و نمال اجازت را کی انشاءاللہ نکس ٹاپک کے